انوار الحق کاکړ سنیټر انوار الحق کاکړ دا سړی نن د پاکستان د وزیر اعظم سوګند واخیست حل پی واخیست د بلوچستان اول پښتون وزیر اعظم د سیتردغه کرسی تردا منصب پورې دا سړی ځان ورساو ل یو عام فیملی بیک گراوند د دا سړی تعلق ده دا ستا د کوټې په ښار کې ټویشن سنټر چلاو دا ستا د کوټې په ښار کې د سی اس اس کوچینګ کلاسونه اخیستل زما د کینې مقصد دا ده کچیر زما هر پښتون ځوان هغه خپل میشن ویژن کشیش دی هغه خپل ګول کشیش دی داغه د پاره خپل ټارګټ کشیش دی په د کې دا ګټس موجود دی په د کې دا ټیلنت موجود ده دا حوصله موجود ده چې د خپل ګول میشن ویژن تر لاسه کولای شي ډیر ځوانان جذباتي ځوانان بل ما سره اختلاف وساتي صدا خو نو چوپړ وو نو هاو نو داو راسي بل مثال ساتي مخکې پېښو دغه ستاسي د کوټي مثال د حامد کرزی د افغانستان سابق صدر دوه ورې صدر پاتې شوی دی دا ستا په کوټه کې انګلیش لینګویج سنټر چلاو په دا پښتون آباد کې انګریزي ورشو مګر په کړکېچن حالات کې ځان تر هغه سټیجه ورسوو چې دوه ورې د افغانستان صدر پاتې شو یعنی زما د کینې مقصد د میشن او د ویژن یا د ګول حاصلول دي نو زما په هر پښتانه ځوان کې دا ټیلنټ موجوده ده په هغه کې دا ګټس موجوده دي کچیرې دی میشن او ویژن کشیږ دی دی خپل ګول هغه متعینه کی هغه تعینات کی هغه داغه ډیمارکیشن و کی د خپل ګول خپل میشن خپل ویژن ډیر په اسانی حاصلولی سی هر پښتون ځوان بای کته کامیاب سوې پښتون کامیاب ده کته کامیاب سوې پښتني ټولنه کامیاب ده پښتون ته ګټه راوړه پښتون ته ګټه نه راوړه کم اس کم د خپل کور ته ګټه راوړه دغه د 14 اگست نیټه د ځان د پاره د ګول د ویژن د میشن د سلیکشن د ټاکلو یو ورځو وبولی اور په دا ورځ باندې خپل میشن اور ویژن ټارګټ وټاکی چې تر روان 14 اگست یا په 15 کال کې یا په 10 کال کې به زه دغه ټارګټ یا دا ګول یا دا میشن یا دا ویژن هغه به اچیو کوم هغه به ځان ته راوړم دا ګټې به ځان ته راوړم دا ګټې به کور ته راوړم دا زما یقین د سیزما د پښتني ټولنې هر ځوان هغه دا ګټس لري چې هغه خپل میشن ویژن کچیر دی ګول کشیږ دی لکه څنګه چې د غربي ټولنې ځوانان بیا که انګریزان دي بیا که دلته زموږ همسایګان دي چې کوم ګول هغه خلک کشیږ دي بیا دا ګول ډیر په اسانی سره اچیو کیږي زما د پښتني ټولنې په هر ځوان کې زه دا ګټس وینم چې کچیر دی خپل میشن ویژن اور ګول د دا سلیکشن وکړي د دا متعینه کړي نو ډیر زر د سیدی بخپل ګول ته ورسیږي په کار دا سیدا نن ورځ ما هر پښتون ځوان زما د ټولنې هر وګړی سی هغه ما اروي خپل ګول کشیږ دی خپل ټارګټ کشیږ دی خپل میشن کشیږ دی خپل ویژن کشیږ دی اور د دغه میشن او ویژن اور د ګول د حصول د پاره خپل صلاحیتونه اور ټولې حالې ځلې سی کمی دیغه بروی کار راولي له ځوانانو سره در سره شیر کړي تاکي زما د ټولنې زما د ولس ځوانان له دغه خبرې هغه موټیویټ سی هغه موټیویشن ځنه واخلي.